मरहबा मुस्तफा अस्सलाम जी। वालेकुम सलाम सादिया, कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाए वाली उल्लाह, कैसे हो? सब ठीक है? खैरियत? हैप्पी बिलेटेड बर्थडे। मैं नहीं आती, सॉरी, मैं नहीं आ सकी आपकी बर्थडे पे। आपने सेलिब्रेट किया था, आई एम सो सॉरी। कोई मुश्किल नहीं है यार, तुमने मुझको बोला, ये हमारे लिए सब। ए मैं ऐसे चौकी में बैठा हूं। अच्छा है, वो कंफर्टेबल हो आपके बैक के लिए? बहुत कंफर्टेबल है। अच्छा किया आपने बेटा। नहीं, मैं एक दिन दो दिन के लिए इधर बैठ एक दिन के लिए बैठ लूंगा, फिर भेजाऊंगा अपने घर में। आप किधर हो अभी? अभी मैं अलमान पे हूँ, जर्मनी पे। माँ कसम, इतनी खूबसूरत खूबसूरत जगह मैंने जाया ना। तुम स्नैप में मेरी वीडियो देखो, स्नैप में। आपने मुझे भेजा या स्टोरी पोस्ट किया? नहीं, मैंने स्टोरी पोस्ट की। उफ, इतनी अच्छा है अलमान, बहुत अच्छा है यार। मैं एक पराम्पूट देखा है, फिर उधर मैं जिंदगी। ये नहीं है। कसम से इतनी अच्छी जगह है, वाह, बहुत बड़ा था। वाह, इसको स्नो हो रहा है, ठंड है मतलब। देखो। यस हो, उधर बर्फ है, बर्फ। यार ऑस्ट्रेलिया में बर्फ नहीं होता। ए जाओ, एक खुनिया औरत यार, उसके ऊपर दुख नहीं है, तुम उसको उठाते हो यार। You go, Yeah. you go, you go. You can go out No, yourself to me. not imagine. Hey, you go, you go. You go. حتى اطلع معكم. Go. You can go, okay? You go. वो बोल रहा है तुम जाओ, वली उल्ला वो बोल रहा है तुम जाओ. You can go, you can go. वली उल्ला निकल, मेरी बेटी. आ जाओ वली उल्ला. Them guys, if they want to, they can go. They send to me. هما يلي بعثوا لي جولة. مو انا بعثت لهم، هما يلي بعثوا لي. لخ بلعنات. ये कैसे लड़की तुमने उठाई? I mute you. Goodbye, my friend. My ugly friend. من هاد؟ زي يا خانك لزا. زانا زلمي زانا زلمي دلا يخ كذا. مين يوس كو يس يكي قسم سے مين يوس كو تي اي بولي اولا 11 क्यों सब भाग गया? यो किसने उठाया? मैंने नहीं उठाया, उस लड़की ने, तुम्हारा दोस्त ने उठाया, जिस लड़की को तुम बोल रहे, उसकी आंखें हॉट रेड रेड हॉट, बहुत अच्छी, उसी ने उठाया। मैंने भी उसको बोतल में नहीं किया, ये से उसमें किया, कोई मुश्किल नहीं है। मैंने उसको जिगर यख किया, कोई मुश्किल नहीं। क्यों गलत बात है यार, वो उसको जिगर बेकारा हो जाता है, ये तो फुर्तुक नहीं। यार वलीउल्लाह उसके कपड़े तुम्हें नहीं पसंद, तुम मत देखो। फिर वीडियो में आ जाएगा, लोग बोलता है वलीउल्लाह ऐसे लड़की के साथ बैठता है। तो वो नहीं निकल रही थी, मैं निकल गई। देखो ऐसे तुम्हें नहीं पसंद, तुम भी निकलो। नहीं, लेकिन उसको पाना भी पड़ेगा ना। मतलब तुम दिन पर दिन वचपच हो जाएगा, क्या मुश्किल है तुम्हें? यार क्या मचपच, मैं चेंज नहीं हुई, मैं वही सेम सादिया हूँ। तुम दिन पर दिन ऐसे ऐसे होते हो। ए साधिया, मैं बालिग हो गया, ऐसे नहीं पसंद। मैं बालिग हो गया, कसम से मुझको बालिग, दाना आ बालिग मतलब, अख बालिग मतलब क्या होता है? यानी मैं बालिसंद हो गया। एक्सक्यूज मी, तुम 21 के, तुम बालिसंद पहले ही थे। नहीं, मैं कसम से रुपा में 55 में पूरा बालिग हो जाता है इंसान, कसम से। वल्ला इधर जीरी संदेही से जो निकलता है उसको ना 25 ओ बाबा, हाँ 25 25, 55 बोल रहे हैं मोटा के, 25 ना, 55 एक्सक्यूज मी, तुम देखो 55 25 25। बचना, जब तुम 18 साल के होते हो ना, 1 18 18 18 उधर होता है बाले से, तुम 22 के हो गए अभी। कसम से मैं किस दिन 25 हो गया, मेरे को दाना आ गया यार। एक ये है, एक ये है, ये बहुत तुम मुझको कितने साल के हो, तुम कितने साल के हो?
मैं अभी 25 ना 25 हो गया वल्ला वलीउल्लाह, तुम मुझे बोल रहे थे तुम 21 के 21 के हो, तुम 25 कैसे हो गए? कसम से मैं 25 क्यों वलीउल्लाह, वल्ला मैं 25 क्यों? तुमने मुझे बोला है तुम 21 के हो, तो तुम 25 के कैसे हो गए? अल्लाह माँ कसम, मैंने कभी भी नहीं बोला मैं तो माँ कल वेली हूँ 23। हाँ तुमने बोला तुम 23 के हो, टू पता नहीं यार नूर से बोलता है तुम 25 का हो गया वाली बोला तुम नूरजे तुमसे झूठ बोल रहा है। हाँ ना नूरजे कुरिश्या बे दरु सली रिश्कलन रहा लम कना he's 23। हाँ तुम 22 थे मुझे पता, क्योंकि तुमने मुझे बोला था कि तुम मुझसे 2 साल बड़े हो, तुम्हें 20 क्यों? से मैं कसम से नूरजी ने बोला तुम 25 हो गया, मैंने बोला ठीक है अब आ रिश्ते में 24 का हो गया। नहीं वलीउल्लाह, पता है तुमने जब मुझे बोला था तुम 22 के, मतलब तुम मुझसे 2 साल बड़े थे, ठीक है 2 साल बड़े थे, तो तुम्हारा बर्थडे भी आया है तो तुम 23 के हो गए। मैं आपने तारीख को बोलूंगा, हाँ कितनी हो गए? मैं अभी कितनी हूँ? 5 तारीख 5 माह और 1999। 1 मिनट मैं तुमको बोलूंगा, 1 मिनट मैं कितनी हो गया मुझको पता नहीं। ये मैं ये मतलब वो है, अस्सलाम वालेकुम। 5 तारीख 5 तो मतलब 24, हाँ 25 के हो गया। यस वल्ला मैं इतनी क्यों, हाँ मैं 25 हो गया वाले दोस्तान हो गए। पिंजीश रालम का ना तुम मुझसे 5 साल बड़े हो, 5 साल बड़े हो। कोई मुश्किल नहीं, मेरे तजुर्बा तुमसे सेवाए हैं। तुम कितने साल के हो ना? 20 साल के हो ना? ना दो थैंक यू बेग, वल्ला लव यू दोस्तानो मैंने ना बड़े बहुत शुक्रिया बेग, लव कब से देख रहे हो यार आप, बेग रिस्पेक्ट। तो वली उल्लाह और सुनाओ तुम्हारा बर्थडे कैसे गया? बहुत अच्छा गया यार, मुझे लोग बोल रहे थे तुमने विश क्यों नहीं किया, मैंने कहा मैंने विश किया है, अभी मैं वीडियो बनाऊंगी विश करूंगी वो तो लोगों को दिखाने के लिए, तुम्हारा मैंने तुम्हें विश किया है बस तुम्हारा बर्थडे। Yes, of course. तुम्हारे लिए लोग केक काटे तुमने देखा? उस कुलिया में प्यार दूंगा प्यार, जिस लड़कों ने जिस लड़कियों ने मेरे को रिस्पेक्ट दिया मैं उसको डबल रिस्पेक्ट देता हूँ। उसने हमारे लिए वीडियो बना दिया, मैं भी उस लिए कुछ करूँ ना, माशाल्लाह अच्छा करो। सब लड़कियों लड़कों के आई लव यू बगैर सादिया की वजह से, मुझे क्यों नहीं यार? तुम अभी ऐसे होते हो, मैं कैसे साबित करूं तुम लड़की हो? कसम से मुझ पे ट्रस्ट है ट्रस्ट। और मुझे तुम कैसे बताए तुम लड़के हो? आ जाओ स्नैप में, मैं तुम से वीडियो कॉल कॉल करूं। छोटा संगे वली उल्लाह संगे एक पकता हूँ कुछ तो बड़े में देखती लग सका। Okay, hey Bulgaria, you know this boy? Let's play one. Khair de yaar, takhla khay. Hey, where are you from? Всички цъкаме 16 човека, сме тук газ всички, колко можем. Знам, че няма да бием. Да, да, България, да. Hey, Gab! What is it? Hey, hey! Okay, мютвам ги, не мога. Where are you? Да слушам. Hey, he asked you something. Where are you from? Bulgaria. You, Bulgaria, big problem, والله. Big where, problem. Why your voice is so strange? Hey Africa, I thought you are strong. No, I'm not strong. They're going to beat them. But yeah, they, my ID going... is my ID is off. This is my little ID. Problem. No mute voice. Okay, just tap tap Love here. You, bro. Then...
don't spam. I see you. Aba lu ke chota de khade. Na jan da na da lu ID na kasam dirasha di ID na. دوستانو ودری کی زسان لشم زو خبر کو ما دری د پکوران شریف می دی وادری د دار رمونی د لاس وادری زمانن داستان دی درد کی سیدا دونه د نفرت خبری کړي دونه د بیت پاقی خبری کړي د گیفتنګ د پارا سبا خوله خور او مور بم په دی خلکو غیدا سړی والله زما په دکی وسنه نو زما رندای زویا ته د خپل گیفتنګ د پارا ان شاء الله تعالی خپل فاميلي بم په خلکو غي والله چی وی کی امر زده ته خوخیګم نه دوستانو په قران مې غین مې په لایپونو کې مواله والله په قران شریف ار سړی د زړه نه سپورټ کړي مار سړی د مینې محبت په زړه نه را کړي والله کمه اوسه پورې د چا خور مور ورته ټارګټ کړي والله کمه د چا ګیپټر اوسه پورې ټارګټ کړي والله کمه پوچا پسې اوسه پورې وادر شپه شاته خبرې کړي مخامخ مې سړی ته خبره کړي وا په خور په مور و شرمېږي درنډي زوی دلته راغلي وادرې لایپونو کې داسې واغس نن یو رنګ خبره کړي زیتا او دلته ثبوتونه اوس خیماته په ورځ کې شل زنګونه وای پښتو دې تاسو دلته ثبوتونه خو ماته شل زنګونه وای شل آی ډی ګانې را سرچ کړي دي دلته اوس نن را پاتېدلی روجانه په سوشل میډیا کې وایي چې زه داسې یم دغه سیم اوسا پورې د خور باندې ختلې وادرې در را پاتېدلی وادرې اوس خبرې کې ریسپیکټ وکړه ریسپیکټ به ویني نن وادرې دا پښتون ټارګټ کنن هغه ګیپټر ټارګټ کنن هغه پښتون ټارګټ کنن دا پښتون ټارګټ کنن دا پړ ته په اخر کې چی شي په دې باندې خپل لای پونه چولې ما او تا هغه ګیپټر ما غیته ناشته وادرې چې دغه مل ٹارگیٹ کیو دا اغا مل ٹارگیٹ کیو دا مل پا بزد بانی تا وادری گفتنگ وکی زری وس وخی اگم سب رکا زستا یو یو ثبوت دل تا خلکو تا ولانده کم چی تا ما تا پس وڑا سب کی سونا میسیجی که سونا سوالونا که دل تا را پاسی که وادری پا ما با نیزان خوشی که لابی دوستانو والله بگ لب بگ ریس بگ دوستانو ما ویلی راغلی په خپل وجود باندې مادر په خپل غب شپ باندې راغلم دون خلکو د زړه سپورټ کړم قسم په خوده وادر چې مکه پښتنه تر وسه پوری زو وادر د مینا محبت را کړې خو ما د چا وسه پوری غیبت نه دی کړې ما په وچا وسه پوری نیو کنه دا کړې ما د چا ګیپټر نه دی ټارګټ کړې ما د چا ملک نه دی ټارګټ کړې ما د چا جوب نه دی ټارګټ کړې خو په خپل مینا محبت همدغه ستلې مادر د همدغه سیمه وادر د ژوند کړې دی کله گیفتنګ د پاره شي زبوده نن پاکستان وګنځم یا باغ افغانستان کې ما ته ویل لوز په پاکستان ټارګټ کم تا افغانستان ټارګټ ته په پاکستان ټارګټ زما باندې ما دي ډیر سپاری وي ما وته اندسي وي مالمانه وایس کلم دا کارونی شي په خور دي دا گیفتنګ د رومندم سبب د گیفتنګ د پاره وادي د خور بدل تر اوستي لایب کې بده کې نولي بربند به په خلکو باندې وغه وادي ته به د گیفتنګ راغستې خلکو ملکونه ټارګټ کې د خلکو جګه ټارګټ کې وادي څه جد شو دلته ما ته په واتس اپ کې میسجونه کې ما ته سوال او زاری کې دار سره ایډی سره پالو کې دار سره پالو کې زه نه پالو کوم ما دی ورید او زم زه خیر دی ما وزر بابل ورک دونه غمرازی وکړه دا دوم یو مورغو د نمک مردار انسان په ټیک ټاک کې والله کمالی دی له زه وز غمه خورم دوستانو زما ورته ټوله ورسل پړسیدلې مالک چا جچ ته ته قسم په الله غو میسج در باندې ما ته زنګ ولې زه په ریکارډینګ نه پویم په لا اله محمد رسول الله دغه سیرات ویل چې ته پاکستان ټارګټ کوځه افغانستان ټارګټ کوم یو لکو ته وی ورخي جمال د قوی ور په ځان باندې واچاو په لا اله محمد رسول الله د سیمه ورته ویلی ما وسه پوری په ما دي ثابته کی چې دا زما په خلاف گیفتنګ کړي ما دا غي گیفټر ته رد بد ویلی ما دا غي خلکو ته رد بد ویلی ما دا غي خلک ټارګټ کړي په ما ته نیوالي ور نه لاد دي خلک وي په ما ته د ثبوت راوخی دا هر ورځ دا شي کوي څوک یا دی دا رمونی سي شه دی وادي ورېده نن بیا راغلی دی وادي د سیو غسي خبرې کوي سٹار لاف یو برو بیگ لاف بیگ ریسپیکټ پښتون سٹار د ټول دوستانو نه مننه ایک دوسرے گالی ایک دوسرے السلام علیکم سلام څنګه چل دی پخې زما نت کار نه کول په دې خاطر باندې و دې ما ریکوست را لخوا کوي ولی الله ولا شکر نمبر واخ تا پر دوستانو نمبر ځخه ول در کوم صبر وکړه الله خیستا شوه من ورس په ورس په خلا گئی زنګی کی دا وی ته خیستا شوه نه رښتیا و والله یا خو ستا تور شه ډیر خون کوي ماشاءالله
بې ځای خبرې مه کوه. مزر چی خوند نه کوي؟ دا خبر هم نه خو داسې لږ ډېر خوند کوي که نه؟ ولی الله یو ګیم خو راسره وکړه مکمل به در تور شوي ولا دوستانو تور خو یمه نو نقشه یې نه وو گیم به وکړو د ژوند ګیمونه به وکړو. ته خو دغه ویډیوګانې ډېرې جګې چې نن سبا دې پاریو کې ګورمه. ولی الله تاسو راته په هغه ورځ ویلي چې ویډیو جوړې نه کې بدې ښکارې نصیحت دې راته کړی وو که هغې نه وروسته دې زما ویډیو کتلي بیا زه ګناهګار یم. نو ته خو دې دغه دغه ویډیوګان دغه ویډیوګانې جګې څه نومې مانې نوم یې شو یاره پلاتون پلاتونه اگر اتا سی گران دے ملگرے میں ما تا پتا دا گیس ٹول ڈبل ٹیپ دیس کے ولی اولا دی تو یہ چھمونگ تم ڈبل ٹیپ ہوگی وہ آجی دا وہ آجی دا تراغ دا نمبر دے کے واچھا ہوں نا تیلے رکھ دے کے نمبر واچھا تو دیتے کہ دا ورسپ پالا کما دری دو خیل کرے گا نمبر واچھا مصور شپ واچھا دیکھ هغه نمبر واچ نه چې زه درته ډبل ټیپ وکړم ماته به دې څه ښېګړه راورسېږي. ولی الله قربان ته یې مه کوه دا ستا ملګري چې دي دا یادوم. ولی زما د ملګرو په دغه باندې څه درد دی چې تاته به ډبل ټیپ کوي؟ خیر دی انسان یم موږ درته داسې حیوانات ښکارو. دلته دا خلک نمبر را لیږي وایي دا د ولي الله نمبر دی دا څه وایي دا ټول که دا لیونی شوي شاید ګایز ټول ډبل ټیپ وکوي د یوسف نمبر ودرېږي دوستانو در کومې لږ صبر وکړئ د واټسپ کولاو کړم ولی الله زما یو ملګری د هغې په زړه سم ارمان دی تاسو خبرې وکړي چې سبا راشي زه به درته ریکوست کوم بیا اوچت کا انسټاګرام کې چې لایف کې راشي که انسټاګرام کې هغې کې به ورله ورکړم زه تا سره په انسټاګرام غږېږم که نه بس انسټاګرام باندې به اوسه خبرې وکړي تا سره زما انسټاګرام شته یو خو راسره دی د ولي الله په نوم هسې نه شي د بل چا یې صحیح ده څو فالوورې دي 3 لاکھ دي که څو دي نو بند نه که خوله مړه ما خو وویل چې د بل چا به یې لاو دوستانو واز کلیوال خپانه چې د سی خوندور جنې نه صفه خبرې وکاو خپکی ګو نه تا خبره صحیح ده ولی الله بلا واره کړه سړی بچی شکنو دا جنکو په شان تا غډیر خبرې هغه ته چې کوم کار اے دوستانو ماته یو دامات دا ویډیو غانې مرا نه دې جنکو در سړی زمون دی واده دې ماته ویډیو غانې تاسو را لېږئ مکه ولی وای دوستانو زه خو څه نه کوم ډېر د دغه زامن دي زه یو لکه و نشته صبر وکړئ دوستانو
ما ور کړی بل چا نه ور ما دا بل چا ور کړی والله بیگ لاف بیگ ریسپیکټ لاف دوستانو مننه لیوایا هغه خپه دی خبرې نه کوي موډ یې آف دی سړی لور ښه خپه دی دلته ټول لیکي نو اوس هغوی خبره کوم وایي موډ یې آف دی خپه دی زه لږ مصروف یم لږ صبر وکړه زه فارغ شوم وای دلته کې نه زه دا په صبر خبرې کوم هې دې ته دا کوم په خلکو باندې و چلاوه د سین اے ولا قسم په خدای کنه د گیفتینګ په قصه کې نه ولا کې د هوسټری په قصه کې راغلم خپل غب شپ لګوم نه نیم لګوم سابایم لګوم او ولا د رنڈیز وی ولا کمه تغانه تانه دون سترګ سوزي دونې ولا کمه په غین تبه کوم کنه نه کوم د خپل د غین مالک مواده ورې خو د رنڈیز وی د تونه چې ته ذلیل لالهاند ان شاء الله تعالی د دینه د نورم ذلیل او لالهاند کوم نن د موادر د پمور او خور در باندې منډه کوم د گیفتینګ د پاره سبایم در باندې در منډه کوم نور خور د چلی ټول ورځ لګي وادي ورې د گیفتینګ د پاره د خور مور راګي راکړي د رنده ولی سلام ولی ما ټول تاسو خپل اکاونټ ور کوم باندې نه کې پنګوا ولی دا به یو ورڅخه د دې ګروپ کې شیر کړم اجي ولکم ولی ولا ها السلام علیکم وعلیکم السلام مرحبا یا ولی ولا هلا ولکم یا مرحبا ولی ولا ای ولی ولا یو جنی وا بیچاره ور صبر وکړه ګډ ور وره زه مړ کړم ولی ما ولی ولا کینه ما ریکوست درته کولی تا غزه کی مایند بلډ پريشر دې ختلې و جواب انسان لا قوم جب اور پشتونولی بے رخ دا شی نہ ٹارگیٹ کئی خور امور سل چلے خدا کا دراز اخبل استری دکھا کدا ہونے کی وادی خور امور نہ چلے گی و کالا و شو ته مول نشوي مون خو یوم را ونی ولی ولا اغا ام دسه خدای و هله یو گیفترم بی زتیونه د یو قسم په خدای ستاده وی ور ما بی زتی و نکړه د یو ویډیټر دی ما بی زتی و نکړه د یو د پاره ما بد و نه ویلی تا مور په دې ټوله دنیا در وغه مستا په مور دا گیفتران در واچون ټول نن افغان زندہ باد سبا پٹھان زندہ باد بل اورز پشتون زندہ باد بل اورز روجانا اردو زبان زندہ باد څه خو بل درا غسته دي والک دوستان وادری د زو الله قسم په خوده وادری د قسم درته خرمه که زبد دلته وادری اول نه زده گیفتینګ د پاره نو مرغله ول د استاسو په خلص یو نیم باز اوستر راځي کم گی په سره کم جدي گیم به ته کته کم زو مچ جګل تا گپ ولا کوم ساتیر کم کته شم او الله تعالی خیر دی راکای ز دروغ جن منه شماله به وادری د غاړه به می بندش ول چې بین دا غینه یو په ډبل مینه محبت خلق راکای کته خلق روان دي ز پورته روانم ول روانم د دې زنه ملاقات چاته سره پوری خیر راغله نمبر کم کسان چې د گیفتینګ دغه کوي کنه ولی کم کسان چې د گیفتینګ د پاره کنټری یوز کوي دا حسین سینیئر د پمن کې بوسم سینیئر دی صحیح دا
کم کسان چې کنټری استعمال کوي یا پلیګ استعمال کوي یا زبان استعمال کوي هغه دا ټول خلک پیژني یاره دوی خو سړاند نه دي ولی قربان منیرا دا ته چې کوم چې حالت شو د کنه ډیر یو عجیب انسان هم خو ما باندې ګران دي ډیر لیکرنو نه نن سبا چې ولی باندې نه سیریس خبره کوم خبر در تو ولی پتا پس عوام دی پتا پس مکمل لکھا یو قوم دے ولی اولا لائف ولی رپورٹ شو ولی اللہ لائف تے ولی رپورٹ دا ولی اللہ صاحب دا پلیگ دل تے رال کنا پلیگ فار پرسنل انفارمیشن ریپیٹڈ وائلیشن کڈ ریزلٹ ان دیر لائف بیگن مائک ولی اللہ خدا خیر دے ولی اللہ گورا ولی اللہ تے یو قوم ایک تا پس مکمل خلق در پس ولار دی کسان در پس تے بعد ابسلا ولری تے واز اس نے تے مجری پوچھوی تا پس تقریبا دا شل پینده وی زرا دیر زرا عوام ولی اما خبر را تکا سخا نن سبا حالت دست شوی دا کنا چی طول گفتران تا معلوم دا که کم زای اغا باید گفتنگ باو کی پریگ دی دا خلق مردار دی مردار اس رازان مسا باو یا فیمل یوز کی یا نوم یوز کی نا آل تا گفتنگ کی گی نو نن سبا لکا مخ کے گنتے لکا مخ کے گفتران دیر سمپل وا سادا وا اغوی دوی شاین نه د پیژندل خو نن سبا دوم روش په ټیک ټاک کې دا کارونه دوم روش دا ټول وو پیژندل نو ولی تو ګره لکا که هر څوک چې هر کس ټارګټ کوي هغه سره هیڅ کم نشته کا ګفتر دا کا فالوورز دا کا فین دا کا هر څه دا لکه تو اول وو ګره دا سمره مینا وندا اوسې خبره کوم بوس نه می ورپسې ځان نقل ولې لای براشي دا پیرا اولنه والا کونه ولی دا پیرا ها ولی دې خبرې کوي ولی دې څه کوي ولی ولا تا درمانه ته ناس کوي الله تعالی در کړی دا ولی ولا ته څنګه بر راغلې سبق اخلي څنګه ګور ولی ولا د تا چې ته استه ولی ولا د تا رزق خوسي د دې رزق دي چا پلار هم نشي کړ کولی ولی ولا ته چې الله تعالی در کړی دا خپل الله تعالی ستاسو رزق دلته نه رزق نه ده زه هم ناس یم منیر هم ناس ته او ریحان هم ناس ته کریم هم ناس ته تا ته الله تعالی در کړی ده ته د خپل مقام روغ وسته او ساتي هم او د خلکو سره ځان م برابر واخه پرېګ دی د خلک د خپل کار کوي ته د خپل عوام ته د خپل خلک چې اعتبار نه لري هیڅ کلام خپل پرسنل انفورمیشن شیر مکا کا نمبر دا کا لکا ایڈریس دا کا هر څه دا ته ولې ورځ را پاتوا دی ورې په لایپونه کې را تسأل ته په واتس اپ کې را لایپونه را شیر کوي چې دار در ایډی کې پالو کا دا پالو کا دا پالو کا زم خیر دې دلته ولا په زمنګ زړه وسوځيږي دا یو منافق یو مرغو دی خورغو دی انسان د نبل په دې ټیک ټاک کې ما په اوس زه ته خپل لک مود والی خرابوي دومره ارزش لري دا خبر نه نور کا واسه سخت مو مړه پرګ دې پرګ دې ولا ولا دې کې کیسه نه خپل اوزه برو ډایرکټلی اوزه دې په ټاپک باندې خبرې هم مکو ها ځکه ته یو داسې هوست دی ولی ولا ته یو سترونګ کسي ته یو بهترین انسان نو دې خبر باندې ولی خپل ځان خرابوي سم ده او کله کله ماته تلیفون کوه زبد لک دماغ رم غرم او ما زما خبر تک سان تا بند نه دا کو وخندې غولي ولا بس دا د خان مو درې د قسم په الله کې د سرکپ ته وخندې غولي دا په بده وري په لایل مې رم لک لیک مې رم ولس په کې سکه پرېګ دا ما غم پسې کړې ولي خبر تک سان ته پرې دا تا بند دا غوسه خون نه راکې تا بند هغه کوم مري ډېر خون کوي ولی نو پاسې دې زما زما واتس اپ نمبر په ګروپ کې شیر کړې د خپل لکام سره ټول ماته زنګونه والو کب هغه ولا نمبر پرې ښه غي کا کته کا بند کړه روشن دي بل نمبر اخلا نو ما ورته ولو یا خو بند کړه او بل ټیم خپل نمبر چاته مو ورکو دا انسان ته خپل لکه تجربه کې وشي پوښوي کنه خو مې ورکو انستګرام دلاره کې څه ور سره کوم بل موبایل کې دی وی امغه دلاره خبره ور سره کوم یو داسې کا ګوره دا ټیک ټاک دی تاسو سره به یو انسان ملګری خو ما یکدم برخلاف غوښته خبر خلاف شي مونږ ته همداسې شوې دي قسم په خدای ولی ولا خلکو د مخاورت کتنه اچانک به انسان برخلاف شو یې سهاله تمه به هم نه وتی اوس د خپل د خپل خولې د خپل خبرو نه قسم د زیریګه ما جوړه غلطه خبره نه کړې وو اوس په مخ کې اوس په مخ کې به خلک کله یو کو نه را پوري مې کله را پوري بل مو چې څوک نه مخ کې کیږي یا څه مشکل ورته ډس په مخ کې ونه خلی ولی ولا ته برانډي او برانډ بوي او د برانډ په پاتې کې انجوای د لایف
ژوند زندگی نه خوند واخله دا چا دا وجه خپل ځان باندې سره کومه خپل لایف تبو فیوچر کې غټ بزنس مین و ان شاء الله تبا یو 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 بلا بدن جوړیږي ان شاء الله باذن الله خیر بس خپل هم دې ځای باندې جوړ درېږي څنګه وکړو وې به هم ان شاء الله او دا بوس بدا قصې بوتلې از الحمدلله خیم از الحمدلله از چې کله لایف هوستنګ پریک دم بس بیا وزه آرام شم ان شاء الله ها اجرانا ویلکم برو لاګو دوستان والله بیگ لاګ دې سپیک مرنا انجوای کوي مالا بس سلام وعلیکم سلام سوری سوری یار سوری الک اچھا سلام مشوی لینال تھوڑا تھینک یو کرن لئی پیسے بھیجے سی مینی محبت نہیں او جہان مننا قسم دی نن خطر دا سه کوکو کوکو غونډه ښکارې ولا بس دا چرته ولې ولا زاید چینج کړی دی جرمنی کې ما یو ورځ دوه دلته ان شاء الله تعالی کو شو بیا زم خپل کور دوله درمنه نه کړو په دې کوڅې کې نشنا نشنا ښکاریارا تا غا ټوپونو غزه ټکی مړا وزه می تن شوه دې پرون بل ځکه نن بل ځکه شاید سبا لاړ شم خپل ځای ته وادر زما پر امپورټ ان شاء الله سکون سکون علي ملاوي کی جته کړه بیډ مات کی یالله خیر وکي یال ټاک وکي دلان دینا اوکے برادر اوکے دا شا در من نه قربان وشم لاړې حسین بوډای شو دی اوري حسین وسم ستا غون ته لکان باندې ځان نه ورکای وو سوا ورا دا لیک نه دا ولی د دې دوه درې ماشومان دا دی باندې مونږ شو نو ولی دا لکانو ماشومان نکیږي د چا دی دا وی دوه درې ماشومان نه دی واجه کو دا مونیر خپل خپل پر څنګه پیند شپ کونډه خراب شي یار بڑا قسم دی الکا هلی ونه ویلکم کروان ټول نه دیر مونانا years ود فرج ها لس کالا شپک کالا باد رازی یاس یاس اف کورس اف کورس میاش دی یادې سکال یادې ایستا د پلار په کیس پکې د مزما ستانه وسه چړې ته وبل ته غړ ورس چا مې حکه می سپیکینګ می سنگل پرابلم می سنگ می سنگل پرابلم یو سنگل یس نایس آی ایم بالغ چو بالغ بالغ په انګلیش کې شی وایي آی ایم انڈر ایج نو آی ایم انڈر ایج نو می انڈر ایج نو ٹیچر کی برانچ کے میں نہیں انڈرسٹینڈ یس وی انڈرسٹینڈ ہمیں کو سپیکنگ انگلش یا اینڈ می سپیک انگلش اینڈ دی انگلش 20% بھی نو 20% یو 20% بھی نو انگلش وائی نو 50% نو 50% وائی 50% نو 50% ہوا Why 50%? You single? Yes, of course. You come to you come before for to Dubai? No, my passport no Dubai. Why you come to Dubai? It's very beautiful. Yes, Dubai beautiful. Passport no, ID card no. You heart beautiful. Ejection, ejection. What?
We ejection. Here? Yes. Filler? Stani da shivi. Ejection de wahale? You don't speak English. What ejection? Ejection de shivi, nungi sabata. Yes, yes, ejection. Under the water, okay, from now. You don't have passport, okay. Yes, I am passport, no. Zed Khan at the Biar Ali. Zed Patana. Okay, me come to Dubai, inshallah. Me or you leaving, inshallah. Okay. Okay, bye. The Pascan would be hard as you can tell me when Chetty Tirakam or a Pascan would be hard. زمان از زمان تول قسمت خراب دی قسم پر اللہ که دی سر اگر پلیم